سلام، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ یاست. تاسو ټول محصلینو ته ښه راغلاست وایم. خدای دې وکړي چې روژه مو رخصتي مو په خیر وي. نن راځو، زموږ موضوع ده موږ څه ډول کولای شو خپل یو ډیزاین شوی وی پروجیکټ په ډاینامیک شکل تبدیل کړو، یعنې څه ډول کولای شو چې موږ یو وی پروجیکټ ډاینامیک کړو. د دې کار لپاره موږ راځو ځینې کړنو ته یا مرحلو ته ضرورت لرو. موږ په ډاینامیک کېدو کې د یو پروجیکټ دې ته ضرورت لرو چې زموږ پروژه په یو سرور کې هوسټ کړو، هغه که لوکل سرور وي او یا هم که یو ډومین موږ په انټرنیټ کې د رانیولی وي. نو موږ د اوس لپاره یو پروژه د ټیسټ لپاره د خپل ځان سره د ټیسټ په ډول استفاده کوو، نو موږ لوکل سرور ته ضرورت لرو. د دې کار لپاره موږ ځینې سافټویرونه د سرور لرو چې په وینډوز کې موږ استفاده کوو چې زمپ او ومپ، دا دوه سرورونه دي. دا را ډاونلوډ کړو، موږ یې خپل په کمپیوټر کې انسټال کړو، موږ بیا په خپل کمپیوټر د یو لوکل سرور په ډول استفاده کولای شو تر څو موږ خپل هغه ویب پروجیکټ هلته پکې هوسټ کړو، او بیا وروسته موږ د هغه سره خپل انټراکشن ساتو. او که څوک لینکس یا او د هغه کوم ډولونه چې دي هغه استفاده کوي، نو لم په نامه سرور دی، د هغه سافټویر سیټ اپ ډاونلوډیږي او وروسته استفاده کیږي. نو زه راځم د وینډوز لپاره ما سره زمپ سرور سافټویر دی چې تاسو یې وینئ، زمپ په نامه دی. دغه انسټالو دا انسټالر دی، دا چې کله انسټال شي نو وروسته د انسټالېدو وروسته بیا موږ دی چې شکو را اوپن کړو. دا اوس ما سره مخکې انسټال شوی دی، زه صرف را اوپن کوم. د را اوپن کېدو لپاره زه زمپ لیکم، زمپ کنټرول پینل، داسې یو شکلوي، دا به انټر کړو. نو تاسو ته به دا د زمپ د سرور کنټرول پینل راغلی. په دې کې موږ یوازې د چی سره کار لرو، د اپاچی سرور دغه اپاچی سټارټ وو، دا اوس فلحال سټاپ مخکې سټارټ وو. زه راځم اپاچی سرور چې کوم سټارټ وم. کله چې مې سټارټ کړي زه اوس کولی شم چې د خپل کمپیوټر د یو لوکل سرور په ډول استفاده کړم. نو ځینې وخت په ځینې کمپیوټرو کې کله چې دغه سټارټ بټن پر وي دلته یو وارنینګ در کوي، یو مشکل لیکي. هغه په دې وجه دی چې دغه اتیا پورټ د یو بل اپلیکیشن یا سافټویر په واسطه باندې چیش کیږي ارم سوی وي. که د چا سره ویمویر ورک سټیشن انسټال وي او یا هم اسکل سرور یې انسټال کړی وي، هغه هم په دا اتیا پورټ باندې کار کوي، نو بیا چیش کی دا کار نه کوي. نو موږ راځو بیا په هغه وخت کې ټاسک منیجر ته راځو او په ټاسک منیجر کې سرویسز ته ورځو. په سرویسز کې موږ راځو هغه کوم ویمویر چې موږ انسټال کړی وو هغه چیش کوو، سرویسز ټاپ کوو. لکه تاسو چې وینئ وی ام، دا ټول ویمویر کوم سرویسز دي دا ټول چیش کوو سټاپ کوو. هغه وخت کې بیا چیش رننګ وي، که چیرې دا رننګ وي دی چیش کوي کار نه کوي. او یا هم د اسکیول سرور که د چا سره په کمپیوټر کې انسټال هغه هم د اتیا فورټ چیش کوي استفاده کوي. نو بیا موږ نشو کولای چې چیش وکړو، دا زموږ کوم زب اپاچی سرور رن کړو، دا اپاچی سرور چې تاسو وینئ. نو د دې کار لپاره موږ راځو دغه اسکیول سرور چې کوم د د سرویسز دي دغه ټول سټاپ کوو دلته تاسې وینئ. نو بیا کولای شو چې موږ په اسانۍ سره دغه رن کله چې موږ اپاچی سرور رن شو
اوس راځو موږ څه شي کوو؟ موږ خپل ډیزاین شوی ویب پروجکټ را اخلو. لکه د مثال په ډول زه تاسو ته یو نمونه د ویب پروجکټ در وښیم. مثال که زه وغواړم راځو موږ چیرې ده سی ته، په سی ډرایو کې به څه شي موږ ته جوړ شوی وي؟ د ځان په نامه یو فولډر جوړ شوی وي. هغه چې موږ خلاص کړي وروسته به راځو په ایچ ټي ډاکس کې، ایچ ټی ایم ایل یا د ایچ ټی ایم ایل ډاکومنټس. اوس راځو دلته موږ خپل ویب پروجکټ پیسټوو، یعنی ټول په یو فولډر کې وي. هغه را پیسټو لکه مثال په ډول دلته موږ ایچ ټی ایم ایل کورس په نامه یو فولډر لرو، دلته موږ یو پروجکټ جوړه کړې د ایچ ټی ایم ایل کورس په نامه، هغه ټول راوړو دلته پیسټوو. او یا هم ما مخکې د ځان سره یو مخکنی پروژه ده لایف کیر په نامه، دغه پروژه چې کړې ده دلته راوړو ما پیسټ په دغه ځم فولډر کې سی ډرایو ځم فولډر په ایچ ټی ډاکس کې لایف کیر په نامه یو ټمپلیټ دی یا یو ویب بیس ویب سایټ دی، دا په دغه فولډر کې دا پیسټ وو. کله چې موږ پیسټ کوي موږ راځو دا را اوپن کوو، د ده ټول ایچ ټی ایم ایل ډاټ ایچ ټی ایم ایل ایکسټینشن چې دی دا انډیکس تاسې وینئ ایچ ټی ایم ایل کوم انډیکس چې دی دا مخکې چې شوي ایچ ټی ایم ایل وي دا موږ څه شو په پی ایچ پی تبدیلوو، یعنی موږ دا رینیم کوو او پی ایچ پی کوو، ځکه چې موږ لومړی ځل لپاره کوم یو ډیزاین سرته رسوو هغه په ډاټ ایچ ټی ایم ایل سره یې څه شي کوو، هلته سټورو یا نوم یې ډاټ ایچ ټی ایم ایل ورکوو چې ایچ ټی ایم ایل کوډ موږ وکړو یا ډاکومنټ ښکاره. نو اوس موږ دلته څه شي وکړه، د ده د ایکسټینشن مو په پی ایچ پی ولګوئ، ځکه پی ایچ پی ما ویلي په ایکسټینشن ور پی ایچ پی کوي چې زه راځم د ایچ ټی ایم ایل سره یا فرنٹ اینڈ سره بک اینڈ لینگویج پی ایچ پی استفاده کوم. نو د پی ایچ پی ایکسټینشن ورکوم، بیا زه اوس کولی شم چې پر دغه فایل باندې د پی ایچ پی لینگویج اپلای کړم یا دغه فنکشنونه پر وکاروم. نو کله چې موږ راځو د پی ایچ پی فنکشنونه پر استفاده کوو، نو موږ مجبور یو چې یو سرور ولرو. نو دا پی ایچ پی چې د سرور سایټ لینگویج ده، نو موږ دغه کار لپاره زم کنټرول پینل انسټال کړئ، زم سرور چې په هغه کې اپاچی سرور سټارټ کړئ. نو دا دې موږ سرور سټارټ کړئ او ژبه مو پی ایچ پی ده، سرور سایټ ژبه ده یا سرور سایټ لینگویج ده، هغه استفاده کوو. نو اوس چې کله تاسو ته دا ځای راورسېدلاست، پروجیکټ مو په ایچ ټی ډاکس کې پیس کړه، لکه مثال په ډول لایف کیر په نامه دا ده. نو او دغه ایچ ټی ایم ایل مو په پی ایچ پی باندې تبدیل کړي، اوس به تاسو راځي یو براوزر به را خلاص کړي. مثال ما سره کروم دی، دا براوزر چې مو را خلاص کړي دلته به ورته ولیکئ لوکل هوست. لوکل هوست لکه لیکو چې موږ لوکلی یو سرور سټارټ کړی دی په خپل کمپیوټر کې، بیا به وروسته سلاش ورکړو، فارورډ سلاش. د فارورډ سلاش وروسته راځو چې شي کوو فارورډ سلاش چې مو ورکړي، د فارورډ سلاش وروسته راځو د خپل پروجکټ نوم ورکړو لایف کیر په نامه. هغه زموږ د فولډر نوم و مخکې چې تاسو ولیدئ، د هغه نوم ورکو، دا به انټر کړو. که وګورو زموږ هغه پروجکټ به څه شي رابراو شي، د لایف کیر په نامه زموږ د هغه فولډر نوم دی، لکه تاسو چې دلته وینئ دغه ایچ ټی ډاکس کې لایف کیر. دغه لایف کیر کې موږ څه شو کې دغه انډیکس فایل چې ایچ ټی ایم ایل وو دا په پی ایچ پی باندې مو تبدیل کړي. نو موږ ټول ډاکومنټ کوم یو دی دا انډیکس ډاټ پی ایچ پی دی چې مخکې ایچ ټی ایم ایل ایکسټینشن، او دغه هغه زموږ انډیکس فایل دی. په دا ډول ډیزاین شوی.
کدلته وګورو دغه ویب سایټ یا دغه پروجکټ چې تاسو ویني جوړ دی دغه فولډر ته راسو. په دا فولډر کې یوازې انډکس ډاټ پی ایچ پی یو پیج استفاده شوی دی، نور پیج نه لري، سیمپل دی. نو او دا سی ایس ایس فایلونه دي، دا فونټونه دي، دا ځینې عکسونه دي، دا جاوا سکریپټ دی چې پر اپلای شوی دی، او دا سی ایس ایس فایل دی چې دوی استفاده کړی دی پر باندې. نو دا صفحه نور زیات کار ته ضرورت نه لري، بس یوازې د صفحې دا اکسټینشن چې ایچ ټی ایم ایل په پی ایچ پی اړول پکار دی. نو موږ لپاره دا پروژه چې شته تکمیل ده، آماده ده، نو هیڅ مشکل نه لري. هر مینیو چې موږ اکسس یا لاسرسی کوو هغه د آی ډي پر اساس کې تاسو دلته وینئ اباوت اس ګور په دلته د هش کلمه راغلې ده، بیا اباوت راغلې د چې هغه آی ډي هغه ډیو چې آی ډي یې اباوت وي هغه ته موږ چې لاسرسی کوو. مثال زه پر کلیکم سرویسز، دلته خپله موږ سرویسز ته راغلو. زه به اوس راسم دغه پروژه به تاسو ته په کوم سبلیم ټیکسټ ایډیټر کې را او فن کوم چې تاسو یاته ووینئ چې پاس کې دا څنګه چې تاسو نو زه به فایل کې اوپن فولډر کوم. د اوپن فولډر به موږ راسو په سی ډرایو کې په ایچ ټی ډاکس کې از موږ پروژه ایچ ټی ډاکس او لایف کیر دا فولډر به را اوپن کړم. کله چې موږ دا فولډر او فن کړ تاسو به هغه کوم فولډرونه کوم شیان چې مخکې نه درلود هغه دلته ووینئ. انډکس ډاټ پی ایچ پی زموږ ټول ډاکومنټ په دا انډکس ډاټ پی ایچ پی کې دی. دا به لومړی ایچ ټی ایم ایل ټیګ دی سټارټ، او دا نور میټا ډاټا او لینکونه دي د سی ایس ایس لپاره، د رنګو د نور دغه لپاره. دلته باډي ټیک سټارټ دی. نو په دا باډي ټیک کې بیا راځو دلته یو ڈی وی اخیستی دی، امیج یو تصویر دی، بیا وروسته هیډر راغلی دی. هیډر به زه تاسو دلته ورشم، هیډر د پیج هیډر دا دی، دا زموږ د پیج هغه هیډر برخه ده چې تاسو وینئ. نو هغه هیډر دلته موږ دا دی دلته سټارټ شوی دی چې دا راډیو. نو دا د هیډر ټاپ هیډر برخه ده. په دې کې بیا نیویګیشن بار بار هغه ایمیج عکس یې دی، بیا وروسته رایټ هیډر ورکړی دی. رایټ هیډر دغه برخه ښیي چې موږ وینو دا رایټ هیډر برخه ده. وروسته ځینې تصویرونه یې ورسره اخیستي دي، ایمیج ایکنونه دي، دا شان پسرې اخیستي دي. او بیا انفو انر دغه کې داخل کوم دغه را دي، دغه لایف کیر هغه کوم تصویر چې دي، دا کوم شیان چې دننه پکې راغلي دا ښیي. وروسته راځو بیا هیډر بټن لاندې برخه راغلې ده. په هغه لاندې برخه کې څه شی دي؟ دغه نیویګیشن بار دی چې موږ دلته لرو. دا بټن برخه ده، دا سرچ برخه ده، دغه بټنونه دي چې موږ مینیو ده چې د هرې پوې ذریعه سره خپل مربوطه ځای ته ځان رسوو. لکه چې تاسو ویلي ګور اکټیو، دا اکټیو کړي په دې ده چې کله تاسو ویني دا د رنګ لري دا اکټیو شکل ورکړي. ونو راځو د چې کړي وای کړي چې زه پر دغه اکټیو باندې کلیک کوم، انډکس ډاټ ایچ ټی ایم ایل ته ولاړ. نو دغه ځای به چې کوم ایچ ټی ایم ایل کوم په پی ایچ پی باندې کوي، دا به دا په پی ایچ پی. نو او بل ورسته چیرې چې کچیر په ای ټیګ دی، ای چیرې په چیرې تللی دی اباوت. نو دا اباوت آی ډی چې یار دای موږ پیدا کوو دا یو ټیک دی اباوت په نامه دی. دا آیډیا هوم ده، دا د هوم د پاره دی. زه به راسم اباوت پیدا کړم، دا ټیبل دی، دا دی اباوت. هغه ډیو چې آیډیا اباوت ده وایي هغه ته ولاړ شه. کله چې دی راسي دلته پر اباوت اس باندې کلیک کړي، په کوم کې تاسو ورته ګوري دا اباوت اس. کله چې پر دې کلیک کړي دا نوم دا دی اباوت اس. نو دې چشکی و دغه ایډی ته اباوت کو نه چې ایډی اباوت و غ کلاس ته چشکی اکسس کی چې هغه ماده تاسو ته لاندې درو شو دا اباوت، یعنی په دا یو پیج کې.
نو نو دا پیچ موږ د پاره ډاینامیک سو موږ یې د لیدلی سو دا کله چې پر اباؤټ اس کلیک یې پر هوم کلیک یې ګورئ هوم انډیکس ډاټ پی ایچ پی خپله دغه صفحه سو که چېرې پر اباؤټ اس کلیک یې موږ یې وینو اباؤټ اشلن دی اباؤټ یور سرویسز هم درنه ټول دا یو سیمپل پروجیکټ چې یوازې په یوه فایل کې تکمیل شوی و سره پای دغه هم ایډیټر برخه وه دغه لاندې برخه یې د دادی څخه نیولې او د دادی پورې دا یې فوټر برخه ده دغه برخه یې کنټاکټ اس دی ګور کنټاکټ اس دی دا بله برخه ده دا ټول به باډي کې دي دا فرایسز دي ډاکټرز دي ټول دلې د آی ټي فرانسس کلیک کیږي او اکسس اوس راځو موږ یو بل ډول پروجیکټ ته چې هغه په ایچ ټي ډاکس کې ما سره شته چې دا د کار پارکینګ په نامه ده چې دا د څو پی ایچ څخه یا ایچ ټي ایم ایل څو فایلونه لري نو موږ راځو ټول ایچ ټي ایم ایل فایلونه لکه مثال کارز کنټاکټ اس انډیکس دغه کوم سایټ ماپ دا ټول چې شکو د ایچ ټی ایم ایل څخه د ایکسټنجن اباوت اس د ایکسټنجنونو نه چې کوله کله ته ما چې اړول پی ایچ پی ته اړو ټول چې مو پی ایچ پی ته واړول بیا ورسته راځو هغه د بخوا به شان ورته وایو لوکل هوست کار پارکینګ په نامه کار پارکینګ په نامه زموږ ویب پیج دی ته رالو وګورځ زموږ ویب پیج به رالوډ شي یا زموږ پروجیکټ ته رالوډ شي کدا پروژې ته وګورو پر دې بچنې کلیکو دا هوم دی خپل هوم برخه که اباوت راځو د دې چشکیږي تغیرات را پر اباوت یور ویب سایټ او که چیر راځو کارت باندې کلیکو د ته نور څه ښکاري په باډي کې خو که کنټاکټ راځو دلته تغیر نه راځي یوازې دا باډي په برخه کې شیشو دا کنټاکټ فورم دی هغه تغیرات راځي او کچيري دا سټ مپ ته راسو د تم په دې برابر کې شي یو وایي چې راته راځي په دغه هیډر او دا هیډر برخه او دغه فوټر برخه کې د ته کوم تغیر نه راځي یو وایي دغه د باډي په بخش کې تغیرات راځي نو موږ راځو چې شي کو زموږ د هر پیج تک هم اباوت کارت کنټاکټ او سټ مپ سټ مپ دا او همدارنګه دا سپیډ ریسینګ د کمیډیو د اکشنونو بټنان چې دي همدارنګه ورسره دا کوم لوګو ده دا ورخه په ټول کې په ټول سپو نو د دې کار لپاره چې راځو مرچ شو د لانې طریقې استفاده کوو را بسو یو بلډر په کوم کو دا لایت کیر مخکینه یو وخت برس کار پارکینګ کار پارکینګ پروژه برا خلاص کو کله چې موږ کار پارکینګ پروژه را خلاص کړه او ټول فایلونه مو چې کړه انډیکس ډاټ ایچ ټی ایم ایل او همدارنګه سایټ ماپ کو کانټاکټ اس او آرټیکل او اباوت اس او کاس دا مو چې کړه دا مو پی ایچ پی ته واړول نو موږ اوس را اوپن کوو دا خپل پروژه دا مثال ازو انډیکس کله چې موږ انډیکس درالو د انډیکس برخه کې موږ دلته کتا چې وګورئ دا ایچ ټی ایم ایل سٹارټ برخه ده دا هیډ دی او دا ټایټل دی دا ځینې نور لینکونه دي په هیډ باندې بخش کې دا هیډ سٹاپ کیږي یعنی بندیږي او دا د باډي برخه کیږي سٹارټ ده نو او ورسته کوم کنټینټ چې دی لري هغه ټول بخش کې ستاسو نو اوس راځو چې شکو ځینې برخې د کوډ لکه ما دلته چې کړی دی په دغه بخش کې مین ډیو دی آی دی مین ده دلته ما چې کړی دی ځینې کوډ سکیپ کړی دی د مین یوز ډاټ پی ایچ پی په نامه مین یوز ډاټ پی ایچ پی پیج ته به دا راځم مین یوز ډاټ پی ایچ پی په دا اندازه چې تاسو کوم کوډ وینئ دا چې شتي ټول هغه مین یو دی هوم
about us, cars, contact, site map. دغه بخښ چشلی او همدارنګه دا عمومي لوګو ده لوګو او ځینې نور لکه تاسو په دته په دا ویبسایټ کې دته وینئ دغه بخښ دا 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 ټول بخښ دا مې چې کړی دا ویډیو دا بخښ مې راخیستی دی جلا یو صفې ته ځینې را جلا کړی دی لکه تاسو چې وینئ مینیوز په نامه مینیوز ډاټ پی ایچ پی ورکړې ده نو دغه کوډ په هر صفې کې تکراری دی نو دا تکراری برخه مې څه کړې ده راخیستې ده جلا یو پیج مې ځینې جوړ کړی مینیوز ډاټ پی ایچ پی نو اوس لازم زه په یوه جمله کې دغه برخه شي په ټولو صفو ته هغه چې دلته موږ استفاده کوو مثال دلته تاسو وینئ دا هوم برخې ته اباوټ اس سپیته کار سپیته کانټاکټ سپیته سایت ماپ ودوغه د میچ کړي ور اضافه کړي ده یعنی دته د کوډ صفاواله راځي او اسانواله راځي تکرار د کوډ مخنیوي کیږي اوس راځو مثال زه راځم انډیکس ډاټ پی ایچ پی سپی کوبرم ما مې دی پی ایچ پی لنګویج کله موږ راځو هغه استفاده کوو دا ګریټر دین او لیس دین دا دوی علامه لیکو بیا دوه کوټیشنه او دوه دانې کوشن مارک ورکو په سټارټ او اینډ کې بیا د پی ایچ پی صرف نوم لیکو کله چې موږ دا ولیکل نو زموږ پی ایچ پی کوډ بس سټارټ شو او په دا ځای کې اینډ شو وروسته د هغه په منځ کې موږ چې نوم لیکو انکلوډ معنا دا یو فنکشن ده د پی ایچ پی په چې کې انکلوډوي یې شاملوي یې په دغه صفحه کې یو کوم شی چې ته وروښیې زه ورته وایم چې مینیوز ډاټ پی ایچ پی مینیوز ډاټ پی ایچ پی خو دا مخکې دلته ما دسته وشو دا ورته وایم دغه کوډ هم چې کړه په هغه کې انکلوډ کړه یعنی د دې معنا دا ده چې دا ټول کوډ په هغه کې لکه ولیکل چې سي نو دغه یوه لیکه څه وکړه د دغه ټول کوډ پر ځای استفاده شو اوس راځم دغه مینیوز ډاټ پی ایچ پی ما په پی ایچ انډیکس فایل کې هغه هم برخه چې ده د د کوم روین په هم چې په دغه صفه کې دغه برخه ده ما انکلود کړې ده دغه ما ته انکلود کړو فلال نو اوس غواړم چې د کار د اباوت اس په برخه کې هم انکلود کړم نو ګوګل دغه اباوت اس برخه ده بیا هم شي ما کړې ده یوازې انکلود مینیوز ډاټ پی ایچ پی شي ما کړې ده دغه اباوت مینیوز ټول کوډ ما چې شي دا وایم چې ستاسو اباوت اس په برخه کې مم چې ورواچ یعنی دوم ځلې په دې سپی کې ما چې شو کړ ضرورت نه یوازې دا یوازې کافي راځم آرټیکل برخه کې د ته میم را انکلود کړی دی او د کارس په برخه کې د ته میم را انکلود کړی دی او کانټاکټ اس په برخه کې د ته میم دا دی را انکلود کړی دی یعنی ما څه وکړه د غیو کوډ می چشکی په څو صفو کې استفاده کوي هغه کومه برخه د پیج دا اوس راځو د پیج د لاندې برخه دا فوټر چې ښکاري دا هم په ټولو کې یو شان دی نو دا د راخلمه دا په یو جلاس نمبر کوم فوټر یا فوټر دا پیج دا ټول مې راخځي فوټر دا پیج دا فوټر هم چې کوم لکه د مخکې په شان په ټولو صفو کې انډیکس کې هم چې کوم په اخره برخه کې کوم ځای کې د ضرورت به ما د کوم ځای څخه چې دا کوډ اخیستی دی ګور پی ایچ پی سٹارټ اینڈ او د تمه ټول انکلود فوټر ډاټ پی ایچ پی دا کوم په فوټر کې چې موږ دا کوډ کړی دی دا چې کیږي ما په انډیکس یا د هم په برخه کې مې انکلود کړی دی بیا راځو په اباوت اس کې انکلود شوی دی په آرټیکلز برخه کې هم دا ویب سایټ انکلود شوی دی د کارز په برخه کې مهم را انکلود کړی دي او د کانټاکټ اس په برخه کې به وګورو د تمام را د دې معنا دا ده چې موږ څه وکړه خپل په ویب سایټ کې تکراری برخه د کوډ چې شکړه یو ځلې په یو جلا پیج په نامه ثبت کړه او بیا مو خپل عمومي سپیته بیا بیا مو استفاده کړه تکرار مو نو دغه دومه طریقه وه چې موږ راسو خپل یو ډیزاین سوی پروژه یا ویب پروجیکټ چې شي کو ډاینامیک شکل ته
غواړو. ډاینامیک شکل څخه مطلب دا دی چې په یو سرور کې هوست کړو او د هغه څخه څه وکړو استفاده وکړو او د یو سرور سایټ لینګویج په استفادې سره. نو ما فیلحال بیسیکلی تاسو ته یو د لومړي ځل لپاره چې یو ویب پروژکټ هوستوئ یا په یو لوکل سرور یا کوم سرور ډومین داسې رانیسئ، نو دا لومړۍ طریقه ده. وروسته راځو چې موږ څه ډول ډاټابیس سره کنکشن کوو، هغه بیا په بل ویډیو کې ډاټابیس سره وایو، او کوم کروډ چې کریټ ډیلیټ اپډیټ انزرټ ویو دا ټول کارونه بیا وروسته سره وایو. د ډاټابیس سره انټراکشن کیوریانې وایو. نو اوس موږ صرف چې وکړه یو جوړ ډیزاین یا ټمپلیټ موږ راواخیستی د ایچ ټی ایم ایل څخه، مو پی ایچ پی ته ایکسټینشن ور تبدیل کړي، او وروسته مو ځینې کړنې لکه د هیډر برخه، د فوټر برخه یا هغه برخه چې تکراری ده هغه مو چې کړه جلا یو صفه مو ورته جوړه کړه، لکه تاسو ته ویلي دا فوټر ده، دا مو صرف په خپل هغه ضرورت پر ځای باندې چې کړې ده انکلوډ کړې ده. د دې دپاره چې موږ کوډ لږ صفه شي او کوډ څو وار ونلیکل شي، نو تاسو به د خپلې پروژې دپاره یو د خپل پروژې دپاره چې تاسو سلیکټ کړي دي د هغو د مطابق به په انټرنیټ کې سرچ وکړئ او یو پری ټمپلیټ به راډاونلوډ کړئ. لکه تاسو چې دا وینئ دا یو ټمپلیټ دی، او یا همدا وینئ یو فری ډیزاین یا ټمپلیټ دی. دغه ټمپلیټ به کله چې تاسو راډاونلوډ کړئ دا به عین طریقه لکه چې ما اوس فیلحال دا دوه ویډیو سایټ تاسو ته وکړه، یو په یو پایل کې جوړو، یو د څو پایل جوړو. نو عین طریقه به پرې اپلای کړئ. لومړی به تاسو دغه سم سرور انسټال کړئ، په کې اپاچی سټارټ کړئ، او وروسته بیا راشئ په سی ډرایو کې، په ایگزام فولډر کې، او بیا وروسته په ډاکس کې هغه چې را پیسټ کړئ، یعنی که په زی فولډر کې وو ایکسټراکټ کړئ، دلته به دا کېدل تک شیر دی، یعنی دلته ایکسټرا ولی کله چې دلته راوستله بیا به دا اوپن کړئ. ټول ایچ ټی ایم ایل ایکسټینشنونه چې دي هغه په پی ایچ پی واړوئ. کله چې موږ په پی ایچ پی واړوله را به سئ، وروسته به چې وکړئ په یو ایډیټر باندې، مثال لکه دا سبلیم ټیکس، په دې کې به اوپن ویت فایل کړئ، ویت فولډر، هغه پروژه به را اوپن کړئ. کله مو را اوپن کړه دلته بیا خپل هغه تغیرات چې موږ شتای سره هغه رامنځته کړئ. نو ستاسو د غوږ نیولو څخه مننه. د هر ډول مشکل درلودلو صورت کې تاسو کولی شئ ښوونځي ته راشئ یا هم زموږ سره په اړیکه شئ. زما نمبر او ایمیل ادرس په کورس پالیسي کې ستاسو سره شته، کولی شئ چې اړیکه ونیسئ. د غوږ نیولو څخه یو جهان مننه.